پښتانه چې یو بل ته وایي په تا کې پښتو نشته، نو مطلب هم دا وي چې په تا کې پښتونولي نشته او ته د پښتو د ژوند د آیین پابندي نه کوې. پښتانه چې وایي چې ته بې پښتو یې، نو مطلب هم دا وي چې ته د پښتونولۍ خیال نه ساتې. دغه رنګ هر هغه عمل ناوړه ګڼلی کېږي چې د پښتونولۍ یا د پښتو په ضد وي. دغه شان عملونه، عادتونه او رویې پښتانه بد ګڼي، پښتانه یې کږي او غندي او په پښتنه ټولنه کې ورته په ښه نظر نشي کتلی. پښتون خپله هره خبره او هر عمل فقط په یوه تله تلي او هغه تله پښتونولي ده او پښتو ده. پښتون ټول عمر په دغه تله کې خپل ځان تلي او وایي چې دا پښتو ده او دا پښتو نه ده. څه چې پښتو وي هغه کوي. مطلب دا دی چې کوم عمل د دغه آیین په ضد وي د هغې نه ځان ساتي او بد ورته ګوري. هم په دغه اړه سلما شاهین لیکي پښتو یوازې ژبه نه ده، دا د پښتنو د ژوند دستور او آیین هم دی. پښتو یا پښتونولي د یو خاص طرز معاشرت او تهذیب نوم دی. دا د اخلاقو او عاداتو یوه داسې مجموعې ته وایي چې د هغې نه بهر کېدل یا تیرو بیر کېدل د پښتو نه وتل دي. او دغه رنګ که په غور وکتې شي نو د پښتو ټول ژوند دا پښتو ده او دا پښتو نه ده کې تیریږي. د دا او نه د ترمنځ یو قدم زیاتی یا بېځایه کېښودل د پښتو پښتونولۍ د آیین نه وتل دي. د پښتو پښتونولۍ دغه اصول او ضابطې د پښتنو د مزاج، نفسیاتو، ضرورتونو، انفرادي او اجتماعي ژوند سره ژور مناسبت لري او د هغوی په ژوند کې ډېر مثبت او په زړه پورې کردار لوبوي. د هغوی ژوند روان او اسان ساتي او د هغوی د ستونزو او شخړو حل ورته ښایي. دغه اصول او ضابطې پښتون قام ته د هغوی په ژوند کې ډېرې ګټې ورکوي، ځکه ورسره پښتون قام مینه کوي او د قانون درجه ورته ورکوي. د پښتونولۍ دغه قاعدې، ضابطې او اصول د هغوی په انفرادي او اجتماعي ټول ژوند خورې ورې دي او د هغوی د ژوند یو اهم نه نظر انداز کیدونکي او د هغوی د ژوند یو هم ډګر نه نظر انداز کوي. او هم دغه وجه ده چې د پښتون ثقافت او کلتور دار و مدار په پښتو او پښتونولۍ دی. دغه اصول او ضابطې نسل په نسل پښتانه زده کوي، عملي کوي او ژوندي ساتي. په دغه اړه نورالامین یوسفزی داسې لیکي: یہ نظام برطانوی آئین کی طرح پختونوں کے سینے میں رقم ہے اور یہ قوم سال ہا سال سے اسی نظام کے تحت زندگی گزار رہی ہے. آج بھی اس 21ویں صدی میں جہاں پختون آباد ہے، معمولی عصری تغیر کے ساتھ اسی نظام کو فالو کر رہے ہیں. پښتانه په دغه دستور او آیین عمل ځکه کوي چې دغه آیین د هغوی د ژوند د انفرادي او اجتماعي شخړو او ستونزو حل هغوی ته ښایي او د هغوی د سوالونو جوابونه هغوی له ورکوي. هم دغه وجه ده چې ویلی کېږي چې پښتون هر څه پرېښودی شي خو پښتو او پښتونولي نشي پرېښودی. د پښتون قام د ژوند دغه دستور او آیین چې پښتونولي ورته ویلی کېږي په عمومي توګه پکې ډېر اقدار او قاعدې داسې دي چې د پښتنو په عملي ژوند کې خپل مثبت کردار لوبوي او په نتیجه کې د دوی په ژوند ښه اثرات پرېوځي. د یو څو خبرو یا قاعدو نه پرته تقریبا نور ټولې قاعدې او ضابطې چې په پښتونولۍ کې شاملې دي ډېر زیات مثبت اړخونه او اثرات لري. په دغه اړه ډاکټر بدرالحکیم حاکمزی داسې لیکي: ایسی ثقافت جو سراسر خوبیوں پر مشتمل ہے اور پشتون کی اعلیٰ ذہنیت اور نفیس فطرت کی صحیح طور پر عکاسی کرتی ہے، اس لاجواب ثقافت کو زمانہ قدیم سے پشتونولی کا نام دیا گیا ہے. د ژوند هر یو نظام کی خوبی هم وي او خامی هم. په مکمله توګه یو نظام هم نه مکمل وي او نه بیخي بد او بې فایدې. خو د کم نظام خامۍ چې د خوبو په مقابله کې کمې وي هغه ښه نظام ګڼلی شي. او که په دغه تناظر کې موږ د پښتونولۍ جاج اخلو نو ډاډه ویلی شو چې د ګوتو په شمار د یو څو خامو نه پرته دا یو مثالي دستور دی چې خواوشا ټول په ټوله په خوبو اډانه لري. د پښتونولۍ اقدار، قاعدې او صفتونه د وګړي د انفرادي ژوند هم احاطه کوي او د اجتماعي ژوند ورته هم د سوکالۍ او خوشحالۍ د موقعو نه او د خوشحالۍ او سوکالۍ د موقعو نه هم سترګې نه پټوي. او د سختو او مصیبتونو په وخت هم دغه ضابطه حیات پښتون قام ته اصول او قاعدې ورکوي، تر دې چې د پښتون قام د جنگ اصول او قاعدې هم پښتونولي دوی ته ورکوي او پښتون قام احترام کوي او عمل پې کوي. د پښتون قام دغه ځانګړی ثقافت، تهذیب او دستور د یو شمېر اجزاو نه جوړ شوی دی
او د یو مجموعي نظام رنګ خپل کړی دی. لاندې دویم سرخط بیا د پښتونولۍ اجزا چې دا د څه نه جوړیږي. د ژوند تېرولو ضابطې چونکې د یو قام د ټول ژوند احاطه کوي نو ځکه په هغې کې ډېر اصول، قواعد او ضابطې ورګډې وي، ډېر رواجونه، رسمونه او رویې پکې موجود وي او دغه ټول څیزونه هله خپل اثر په بشپړه توګه څرګندوي چې په یو مربوط انداز کې وپکارولی شي. ځکه د دغه ذکر شوو څیزونو انحصار په یو بل باندې وي. همدغه رنګ پښتونولي د یو شمیر انفرادي عادتونو، اجتماعي رویو، قاعدو، ضابطو او اصولو نه جوړ یو مرکب نظام دی او هر یو عنصر او جزء په خپل ځای کې ځکه مهم دی چې دغه د یو زنځیر کړی دی او د یو بل نه جدا کول ممکن نه دی. که یوه کړی هم وشلیږي نو ټول زنځیر به غیر مربوط او غیر فعال شي. د پښتونولۍ دغه عناصر که د وګړي د انفرادي ژوند سره تړون لري او که د اجتماعي، که کرداري اوصاف یې ګڼلی شي او که رسمونه رواجونه، که د هغوی اخلاقي ضابطې دي او که د هغوی د ژوند قاعدې او دستورونه دي، ټولې د پښتونولۍ اجزا دي. لاندې د پښتونولۍ غټ غټ اجزا ورکولی شي چې پای کې حجره، جرګه، میلمستیا، ننواتې، عزیزولي، مرکه، تیږه، پناه ورکول، بدرګه، اشر، سوره، د زنانو احترام، پیغور، شرم، ننګ، پت، ښېګړه، توره، ولور، واده پالل، بدل، اتڼ، د رنځور پوښتنه، پیغور او داسې